استاسو چم کی امن دے مزے کوي دلته مو د وسپنو بارانو کو او خلق په امرودو کې پیسې ګټي مونږ په زمرودو کې تاوانو کو د سراج الدین سراج سے په دې شعرونو باندې ګران مشر زرجان مداخل سے ته بلنه ورکو چې هغه راشي او موږ سره خپل کلام شریک کی زرجان مداخل. بسم الله الرحمن الرحیم. په اسټیج ناست صدر صاحب نور مشران پینډال کې ناست ټولو ملګرو ته السلام علیکم. د هر څه تر مخه زه د پښتونخوا نه راغلي ملګري منیر بونیري ته هرکلی وایم او د قلم پښتو ادبي جرګې هغې ته په دې پروګرام باندې د خپل طرف نه د خپل تور غر پښتو ادبي کاروان جرګې د طرف نه د جرس پښتو ادبي جرګې د ټولو ملګرو د طرفه او د کراچۍ د ټولو ملګرو د طرف نه زه هغې ته هرکلی وایم او ډېر خوشحاله شو چې هغې سره په اول ځل دا زموږ ملاقات شو. ملګرو ډېر ښکلي ښکلي شعرونه ووې او د نظم نه مخکې یو څو شعرونه د غزل عرض کومه. ستا د ځوانۍ کومه ستا د ځوانۍ کومه ستا د ښځو خال کومه ستا د ځوانۍ کومه ستا د ښځو خال کومه جانانه څومره دې ستاینه د جمال کومه ستا د ځوانۍ کومه ستا د ښځو خال کومه جانانه څومره دې ستاینه د جمال کومه او دا خو یو ته یې چې د دړ د هډونۍ خبر دا خو یو ته یې چې د دړ د هډونۍ خبر دا خو یو زه یم د دړدونو نه دیوال کومه دا خو یو ته یې چې د دړ د هډونۍ خبر دا خو یو زه یم د دړدونو نه دیوال کومه او زه پیروي په شاعرۍ کې د چا نه کومه زه پیروي په شاعرۍ کې د چا نه کومه که پیروي شوه پیروي به د خوشحال کومه زه پیروي په شاعرۍ کې د چا نه کومه که پیروي شوه پیروي به د خوشحال کومه او افسوس په دې خبره هم د خلکو بدې شمه افسوس په دې خبره هم د خلکو بدې شمه چې یادګیرنه په تیاره کې د مشال کوم. دا یو نظم آزاد نظم دی. ګمان خلق وایي په دې کلي کې بلا ده خلق ویلي دي اغستې هر سړی اخته په غم دی په هر کور کې جوړ ماتم دی خلق وایي په دې کلي کې بلا ده د بلا چې څه وي خوښه هغه کېږي د بلا زړه چې څه غواړي پوره کېږي هره شپه د کلي یو سړی کمیږي خلق ټول په دې پوهېږي خو بیا هم نه راویښېږي خلق وایي په دې کلي کې بلا ده د دې کلي د بلا عجیبه زور دی د بلا سوری په ټول کلي راخور دی اوس زموږ د کلي خلق نه پوښتنه د یو بل کړي نه یو بل ته نږدې کېږي ټول د یو بل نه یریږي خلق وایي په دې کلي کې بلا ده. زه خدا ګمان کومه زه خدا فکر کومه که زموږ د دې کلي د دې خلکو دغه حال وي نو بیا زر ده چې کورونه به د خلکو خالي کېږي او دا کلی به بلا ته پاتې کېږي. یو غزل به وایم غزل مطلب هر چا خپله بېوسي راوړه بازار ته هر چا خپله بېوسي راوړه بازار ته ما چې خرڅ له شاعري راوړه بازار ته هر چا خپله بېوسي راوړه بازار ته ما چې خرڅ له شاعري راوړه بازار ته او هغه ښځه چې له کوره نه وتله هغه ښځه چې له کوره نه وتله هغې ښځې زندګي راوړه بازار ته هغه ښځه چې له کوره نه وتله هغې ښځې زندګي راوړه بازار ته او څومره لویه المیه ده چې نیلام له څومره لویه المیه ده چې نیلام له د کور کډه یو سړي راوړه بازار ته څومره لویه المیه ده چې نیلام له د کور کډه یو سړي راوړه بازار ته او په یو کلي کې پیریان دي خلک وژني په یو کلي کې پیریان دي خلک وژني او دا خبره بنجاري راوړه بازار ته په یو کلي کې پیریان دي خلک وژني دا خبره بنجاري راوړه بازار ته او چا ډک زړه راوړه د خپلو ارمانونو
چا د زړه کوټه خالی راوړه بازار ته چا ډک زړه راوړه د خپلو ارمانونو چا د زړه کوټه خالی راوړه بازار ته او یوه ښځه به نن زړه بایلي په خوب کې یوه ښځه به نن زړه بایلي په خوب کې چا یوسف غوندې ځواني راوړه بازار ته یوه ښځه به نن زړه بایلي په خوب کې چا یوسف غوندې ځواني راوړه بازار ته او چې موږ نه وو د بازارو مزه نه وه چې موږ نه وو د بازارو مزه نه وه دا خو مونږه خوشحالي راوړه بازار ته چې موږ نه وو د بازارو مزه نه وه دا خو مونږه خوشحالي راوړه بازار ته او ځینې خلک په خپل ذات پورې محدود وو ځینې خلک په خپل ذات پورې محدود وو ځینې خلکو رنګیني راوړه بازار ته او اخیری مقطع ده او دا هم منیر صاحب ته ډالۍ ده جانه زار شم د خپل کلي د سیلۍ نه جانه زار شم د خپل کلي د سیلۍ نه چې فضا یې د سپرلي راوړه بازار ته